بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم قدرمندو کتونکو سنجو ٹی وی سره سید رغزیز البیا تاسو په خدمت کې حاضر یم قدرمندو په نننۍ خبرونه کې را سره موجود دی زما استاد محترم جناب طاهر رشید صاحب په کوهات لیول باندې کو ګورو چرته چې د صحافت نامه راشي د صحافت خبره راشي او د طاهر صاحب نوم پکې نوي دا خو کېدې نشي زه به د ټولو نه اول خپل استاد محترم نه د هغه الفاظ وبخنه غواړم کم چې مان ادا نشي کېدې شي زما د خپل نه الفاظ اونځي کم دی استاد لپاره استعمالیږي استاد په قدر او په اهمیت کې هغه الفاظ استعمالیږي زه به ټولو نه اول خپل استاد نه د هغه الفاظ ډېره زیاته بخنه غواړم په نننۍ خبرونه کې را سره خپل استاد موجود دی طاهر صاحب ټول ناول خو په خپل پروګرام کې تاسو ډېره زیاته مینه او هرکلی وایم ډېره مننه صحیح دی تاسو ډېره مننه یو جهان مننه چې زمې راوښدم د خپلې خبرونې ته امت هم لوړې عزت راکړ کتونکو ته ستاسو کوم تعارف دی دا وړاندې کوو چې ستاسو کوم تعلق دی د کوم ځای نه دی تاسو ژوندون کوم ځای کې تیریږي او ژوندون هم اول شرط و سید زما تعلق خو د کوهات نه دی او کوهات دلته نه تقریبا 10-15 کیلومتر لرې یو کلی سرګل زما پیدایش ته سرګل دی خو چونکی ما والد صاحب په پولیس کې وو نو هغوی به کله اټن دوابه همګو دلته به هغه ټرانسفر کېدو موږ بچپن چې کوم دی وړکتوب هغه همګو دوابه او دغه علاقه مکس تیر شوی دی کله په همګو کې کله په دوابه کې کله چرته بالکل لکه ډېر زیات ټایم وو دلته همګو ټل دوابه دغه علاقه زیات ټایم وو هلته تیر کړی دی اور کوهات ته وکړه را شفټ شوې دا غ ټیم نه بعد کوهات ته مو را شفټ شوې تقریبا غالبا ارلی 90s کې 90s ارلی 90s کې بس هغه چې رپورٹ کې زه کا چې ولی سه څنګه خبرو کا چې پولیس کې ونو هغه شپږ میشتې و تا شپږ میشتې بڑا تر نو هغه کې تعلیم ډیر زیات سفر کیده کنه تعلیم ډیر زیات سفر کې دوست تاسو چې کم ژوندونو دا خو بکله په کوهات کله ټل هنګو د وابا ساده په کم ځکه مو تاسو چې کم ابتدایي تعلیم ده دم د کم ځین حاصل کړل دا مختلف دغه خو ما بیا چې کم میټریک ته هغه مو کانورت سکول نه کړی او میټریک نه بعد بی ایف کالج او بیا هم د غرنګ کوهات یونیورسيټي او نن تاسو مخکې نه ستاسو خپل ابتدایي تعلیم چې کوم هغه مختلف ځایونو نه شوه دی په یو ځای هغه یو ځای نه شو خو دلته یو ځای نه شوه دی او هایر اډوكيشن د پرم کوهات یونیورسيټي نه دلته نه کړی ماستر ما چې کوم دی هغه کوهات یونیورسيټي چرته بار خونه تللی چې مطلب اوټ اف کوهات چرته بل ځای ته تللی وي ورپسې نه نه تعلیم ما ټوټلی تقریبا کوهات کې شوه دی کوهات کې شوه دی د سټیج ته تاسو راورسید په دې غران وخت کې په دې تنگ وخت کې او کو غواړو ډیر لکه حساس شان وخت دی په دې کې تاسو د صحافت سلیکشن وکړو د تاسو په خپل خوخه کړو که چا مشوره درکړي وکاسي بای چانس راغلی صحافت د بارا صحیح دا د سی وی کرنا چې یو سی وی ډیسټنی کنه چې هغه اولریډی تاته لیکل شوی زما اول څه په دیو بخا هغه اکثر دا خپل ملګرو ته دغه وینا کوله چې زما د غزوې چې دا مطلب ستر شي نو دنه وزه صحافي جوړوم او هغه وخت ز خوله د صحافت نه خبرو ما نه د صحافي نه خبرو چې زه صحافي سو کې او د صحافت څه ته وای کنه او بس هغه یو ډیسټنی حالانکه ما خپل شوق چې کوم هغه مطلب ما خپل وخت چې زه لیکچرر جوړ شم خپل شوق تاسو د لیکچرر طرف ته خو تاسو والد محترم چې کوم شوق هغه صحافت اړه ته په دې وجه تاسو صحافت سلیکشن وکړو نه ما والد سه ماته دا نه دی ویلي چې صحافت ته لاړ شه چې کله صحافت ته راغلم عملی صحافت ته نو زما والد صاحب 2007 کې وفات شوه دی 2007 او زه راغلم صحافت کې 2013-2012 کې نو خو څنګه ما خبرو کچې و ډیسټنی کنه چې هغه ته طریقلې نو هغه ولی سه هغه وخت خپل ملګرو مخ کې خبره کوله نو اوس خدای پاک څنګه هغه قبول کړ څنګه دا نو زه چې نن په کم ځای مزه اکثر دا خبره کوم چې دا زما ولی سه یو مطلب خواهش چې هغه مطلب ولی سه خواهش او دعاګانې وي دا غي دعاګانو په وجه تاسو نن په دې سټیج موجود دی دا د بیرش یو فیلډ چې سړې سلیکټ کوي مطلب چې کم فیلډ مې هغه لکه آسان خو کېدې نه شي خو په دې نن سبا دور کې وخت کې وګورو صحافت ډیر ګران فیلډ دی لازمی خبره ده چې تاسو یو خبرونه ریکارډ کوی ویډیو ریکارډ کوی هغه به د چا فیور کې وي او لازم خبره ده چې به خلاف هم وي په دې خپل فیلډ کې به تاسو ته د سختې حالات هم ډیر زیات راغلي وي د سختې داسې کوم حالات چې هغه تاسو ته تر نن ورځې یاد دي چې دا زما سختې حالات وو هغه د سیواره زم د سند چې هغه د سې کیسا نه یې کنه خو څنګه تاسو خبرو وي چې اگینست او چا فیور کې نو ما خپل صحافت ته دا دغه چې مطلب یو خبر چې یو صحافي دغه کینو او کې
نیگیټیویټی یا پوزیټیویټی نه پکې ما خپل چې کوم سوچ ته خپل دغه چې مطلب خبر حد خبر صرف خبر پوری چې مطلب هغه مقصد خلک اویر کول دي خلکو کې اگې را وصل وي او خلک خبر ول په یوه مسله باندې خلکو ته خبر ورسي دا د صحافي کار دی کنه چې په یو ټولنه کې په معاشره کې څه غلط کار روان یا د سیسلغې چې هغه خلکو په ژوندۍ باندې خلکو په ژوند باندې غلط اثر په باسي نو هغه په نخ کول هغه په ګوته کول هغه د صحافي کار دی یو صحافي د پکار دی چې هغه روکتام دیو کې مخنیوی دیو کې روکتام خو نشي کولای خپل الفاظو ذریعہ سره صحافي کار دا دی چې هغه مسله چې کوم واکمن دی کوم چارواکی دی هغه ته په ګوته کې اغوی ته دا شاب مخره کیدی چې دا غا مسلې روانې چې په دې باندې اغه ځکه چې صافي کار صرف اګهی ورکول دي او اغه شي شې کوم دا غا په نه کول دي نیگیټیویټی پوزېټیویټی کوم دی اغه زما په چې کوم دغه دی اغه یو پرسپشن دی ا پرسن کنسرن فرض کړه تاسو په یو هیل باندې یو استوري کوي یا په اډوکیشن باندې یو استوري کوي لازمی خبره ده چې اغه استوري نو څوک څوک افیکټ کیږي و شې یو کار دی ترکیتی کار روان دی اغه کار معیار ټیک نه دی یا اغه کې اغه د ګوتې پورته کیږي چې د کرپشن روان دی او تاسو اغه کرپشن یا اغه شې چې کوم دی اغه کمزوري چې کوم دی اغه په نخ کوي اغه په ګوته کوي نو لازمی خبره ده اغه کې د ټیکیدار یا چانه چا انټرست کوم دی اغه خرابيږي اغه دګ نو اغه بیا لازمی خبره ده سخت حالات راځي اغه بیا راځي د سخت مخه کیږي انسان ته بالکل ازمونه لاګي تر دې چې مطلب د کفر فاطم در باندې ولاي کنه دا سه حالات راځي چې په انسان باندې کوم فرق نه وي دا بالکل نسی خدا د صحافت سره دا سره تړلې خبره ده د صحافیانو ژوند سره دا شی تړلې ده بالکل تړلې ده پس څنګه تاسو خبر وکړه چې زمونږ یو ورځ دا سنشته چې مونږ ته تکلیف پکې نه ملاو سختې سره مخ نه شوي دا خبره بالکل ټیک ده خو چې انسان تاسو نه سختیا نه ملاويږي خپل فیل د وجه به تاسو ته دا سکون هم چرته ملاو شوي او درته محسوس بشوي چې دا اساني دا سکون ماته چې کوم ملاو شو دا زمو فیل د وجه ده څه چرته ورځ راغلی چې ته مشر شوی ډیر زیات ګوره سید الکادا سخت او دغه د راځي په هر یو فیلډ کې راځي په صحافت کې مرزي هغه هر یو فیلډ کې مرزي ایون ته د چوک ادا پرړې باندې ټماټر پیاز هغه په ژوند کې دغه شهر شي خو کله چې مطلب ایتہ د کار او تر کار دی وجنه چاته څه مطلب फायदा وراسي څه ګټه وراسي او یو غریب لکه د مخ خبره کول چې اکثر د خبره کوي خلک چې ډاکټري چې کومه اغاړې را مقدسه پېښه ده خو زه خپل ځني او دا خبره زه کنه کوم چې زه خپل یو صحافي یم بلکې دا ایز ا هول چې چانم تاسو کې نو صحافت زه غنم چې هغه خلکو وی چې ډاکټري کنه او زه غنم چې صحافت د ډاکټري نه هغه نم ډیر زیات مقدس دي ځکه چې نن سبا دور کې چې چا څوک نه اوري نو هغه اخیری پړاو چې کوم دی اخیری تم اخیری هله چې کوم دی اخیری هله اخیری غږ چې کوم یغه صحافی وخت یعنی هغه بس منډه یغه دغه تشره د زما غږ رواز بیا د سیم شری دي چې مطلب د سه مظلوم خلک چې هغه مطلب هغه غږ رسول دي هغه سه مطلب دغه شوی دي نو هغه بیا چې هغه زړه مې کوم دوه ورځې کنه زم چې هغه ټوله استرمانی او ټول دغه چې کوم دی هغه په هر څه کې دغه شی وکي د میډیا چې کوم اختیار موږ ګورو کافی حد پورې د میډیا اختیار شته میډیا دا سه اختیار ورداشتا کنه چې مطلب اغه یو نیمه حساسه مسله اغه وچلی ما غالبا تاسو سوال چې سوسو راوځي چې مطلب میډیا ازادي حواله سره بعد دې سه ګره موږ چې صحافت یو کې سوشل ریسپانسیبিলিټی مو دا کو کنه نو بعد ټایم کې یو نیمه مسله دې سه چې اغه ټیک ته ما د پاره خو بریکینګ نیوز یې ما د پته یې چې زړه غا نیوز وچلو منو خدا غا زما د پاره ګډ نیوز دی نه ګډ نیوز ما بریکینګ نیوز شو دا غنه دی پکې خو اغه نه کتا سو کوي چې مطلب د دې یو نیوز نه په معاشره کې د سیسه د چا ایموشنز هټ کیږي یا د چا ذات پکې په ټارګټ کیږي نو د سیسه شینو نه مطلب د جډډ کول په کار د سینه کول په کار دا سینه دی کول نیوز ان اټ سیلف کوم نه هغه ابجکټیویټی دی چې مطلب یو صحیح سنس کې ته هغه نیوز رواله او خلکو ته وړاندې کیږي نه کې ته یو شخصیت یا فرد چې کوم دی هغه په نه کوي په کوهارت لیول باندې کو ګورو خلک اکثر دا هم وایي چې طاهر رشید غوسه ډیره زیاته کوي
غوسه تای رشید تړي رضيات ورزي د زندګي کم داسې حالات کوم داسې لمحه وا چې پغې کې تاسو غوسه ډي رضيات کړي غوسه هیومن نیچر دی سید او ازکدا وې چې مته غوسه نه رسې نو دا به دروغ وي ما نیچر لګ اګریسیو دی غوسه درځي زیات غوسه پتی رضي چې مطلب په دروغ ورته ډي سخت غوسه رسي مطلب یو کار یو دغه یغه تانه یې کړي او په دروغو دغه در باندې ولاګي یا خمخه یو سړی دی چې هغه تا سره مطلب منافقت باندې راته غوسه شي الزام دی ولاګي نه الزام هغه چې کله موږ دغه فیلډ ته مطلب دا فیلډ عملی صحافت ته ضرورت لمه نو د ټولو شینو ته زه تیار وم چې د کې وتا باندې الزام دی قبول کړي بالکل بالکل مطلب دا خو دې نه دغه نه دی کنه چې مطلب ته په یو لار روان وي څنګه مخبرو کې شانه چا انټرست او شانه چا د هټ کیږي واغه بیا الټیمیټ هغه سره نور غریب سره خو صدغه نه او هغه واسه الزام ولګي چې هغه مطلب پارت ان پارسل اف د زندګي کوم داسې لمحه چې تاسو ته لاو سم یادې چې ما د ټولو نه زیاته غوسه پدې مو پکړې و مختلف دغه دی زه دا نشم ویلای چې کومه یو خاص پرتیکولر یا سپیسیفیک هغه یاد نه دی راځي کومه دا مختلف لمحات دي زه کومه چې ما غوسه زیاته درځي دوبله نه خو بس لازمی خبره ده چې غوسه انسان کوي نو خوشحالي هم ډیره زیاته کوي او خوشاله لمحات هم په انسان راځي د زندګي کم داسې د خوشاله لمحات چې هغه درته وسم یاد دي او درته محسوس شي چې دا زما د خوشاله لمحه ده سید ما د پرهر هغه ولمحه د خوشحالي لمحه وی چې کله مطلب یو مظلومه کس راشي ماته او زه د هغه د ادرسي وکم او هغه خوشاله شي چیرې هغه غږ ما چې کوم اړونه واکمن و هغه ته مورسو هغه کارو شو د هر یو لمحه چې کوم هغه ما پر د هر هغه لمحه چې دا چا کم ضرورت وي هغه ستاده د وجه پوره شي ما د وجه نه پوره شي زه خپل دای چې یو کس ته هغه کما ته راځي دا ما باندې د الله تعالی یو لوی رحمت ته احسان دی ربندې چې مطلب دومره په دغه کې یو کس ما ته راغی چې دا کار دی دا ته وایي چې د حاجتمن یو حاجت زما د وجه پوره شي دا زما د پر ډیر د فخر او خوشاله مطلب الله تعالی ما ذریعہ وګرځي هغه کس ذریعہ ته شي او نو هغه ډیره د خوشاله خبره ده یو بل تاسو بکو چې په خوراک کې دا څه کم خوراک چې هغه تاسو ډیر زیات خوښ وي چې را فرض کړئ د چا چاولی د چا سوي تاسو کم داسې خوراک ډیر زیات خوښ ده خوراک خو ډیر سوینو ما خوختی چې ډیر زیات تاسو ته خوخي هغه کم یو ده کیما الو کیما زما ډیر زیات خوخ ده پلاو زما ډیر زیات خوخت ده او په خوګو کې خو چې سم می خوګه ډیر زیات خوخت ډیر زیات ترخونه نه ورته ده نه ترخم هم خوختی او چې خوګه در باندې ډیر خلګي خوختی ترخم خوختی ها او زیات دي چې کم ده په خوراک کې خوګه خوختی او پلاو کې ما ها رنگونه اکثر د چا ډیر زیات ډیفرنٹ کلرز خلکو خوخي د چا فیورټ یو کلر دی چا بل وی تاسو کوم داسې کلر دی کوم رنگ دی چې هغه تاسو ډیر زیات نږدې ډیر زیات هم خوخي سپین کلر دی وایټ کلر تاسو ډیر زیات خوخي او وجه هغه دا دی چې مطلب نو چې سمره کلرز دي تقریبا اولموست هغه چې مطلب دغه شنو هغه فیډ اوټ شي وایټ کلر یو داسې دغه دی چې هغه مطلب هر قسم موسمي اثرات او نو هغه ډیر کم خپل رنگ بدلی په خپل رنگ باندې موجود خپل رنگ باندې سپین هم بدلی وځه خوخته بل تپوس بکو چې په کوهات لیول باندې وګورو صحافیان خو ډیر زیات دي خو زه به تاسو ته نمونه خیمه چې دستا سو پسندي د کم صحافي دی په کوهات لیول باندې هغه کم یو دی زه د لاپشن در کوم په اول نمبر باندې ممتاز بنگش صاحب په دویم نمبر باندې فضل کریم صاحب او په دریم نمبر باندې باسط ګیلانی صاحب په دوه درو کې کم داسې صحافي دي چې اغست ډیر زیات خوخت عزت دي نشدې دي دغه سید د سې ممتاز بنگش صاحب زما عملی صحافت کې زما استاد دي بالکل چې ما په صحافت کې چې سم زکړی دی هغه ممتاز بنگش صاحب نزد کړی دی او سم چې مطلب ویوانی ما مسله ما ترپی خشي صحافت حواله سره صلاح حسنی زده ممتاز بنگش صاحب اخلم نو زم فضل کریم دی فضل کریم ډیر مطلب اکټیو جرنالیست دی او هغه د سری چې مطلب هغه مسلې په ګوته کوي چې مطلب کوم در ټچ کول قابل نه عوامي مسلې دغه کوي نو نن سبا صحافت چې کوم دی چې ته یو کوم کوز پر صحافت کې هغه کوز په صحیح مانو کې دغه کې نو زم چې فضل کریم دغه دی او په ستم زما ډیر خپل ګره دی په ګوته هم راته یو نه کوم چې دا مې ډیر زیات فخت دی خدای دې درو چې کوم فضیلت واغه بیان کړم بل بکو چې د موجوده حکومت کم روان دی دین تاسو مطمئنه یا نه
سید دیکھیے دا د عوامی سوال دے کنا چې مطلب سورا پورې تاسو زما اطمینان او مطمئن کیدل او نه مطمئن کیدل هغه دومره معنی نه لري څومره چې د عوامو دغه لري زه صحافت کوم زه په دشینو باندې نظر ستم نو که زه دلته دا ووایم چې مطلب چې کم توقعاتو د حکومت نه عوامو ته او نورو دغه ته نو هغه توقعاتو باندې د حکومت اوسه پورې هغه شی چې کوم دی هغه پوره نه دی پوره کړی نه دی مطمئن ته نه که په سلو کې فیصد حساب کم فیصد به راځي چې هغه تاسو د حکومت نه مطمئن یې ښه دا داسې ده چې مطلب که صوبایي حوالې سره ګورئ نو صوبایي موجوده حکومت دا اووم کال ده بلکې اووه کالونه زیاتو شو نو هغه باندې زه لږ ډېر دغه کولای شم چې مطلب تاسو وګورئ چې اطمینان او دغه یو سکیل که تاسو سیټ کوئ که نه نو تاسو په خپله ګرځئ را ګرځئ نو که تاسو ماته دا ووایئ چې په د موجوده حکومت کې چې څومره میگا پروجیکټس وو هغه که دې سرته رسولي نو زه وایم چې بالکل زه مطمئن ترسره شوی نه دی یو ترسره شوی نه دی او دومره خبره چې کومه ده هغه دا چې مطلب یو پروجیکټ هم د دې د سن نه دی چې مطلب هغه باندې هغه پروجیکټ کې د کرپشن او د بدونونی او نور دغه ترونه په نوې پوره شوی پیصد کې حساب کو پسلو کې د موجوده حکومت چې کم ده تاسو مطمئن یا نه کم پیصد برازي چې د نه پیصد تاسو د موجوده حکومت نه مطمئن یا زه به دا ووایم سعید چې مطلب فیصد واسې لږ دغه غونتی ځکه چې مطلب د کې ما د وخت ما سره سټیټس نشته چې مطلب زه هغه مخې ته کېدم دغه وکړم خو د اطمینان چې کم غری شو دغه ډېره زیاته کمه ده کمه ده پچاس براشی بلکې دنش برابر ده زه به پچاس براشی ما وایي چې دنش برابر ده مطلب دس نم کمه راغله کو ګورو د هر انسان یو کم چې کامیاب انسان دی هغه یو سبق دی هغه وړاندې یو ستوري ستاسو چې کم اوس مقام دی په دې موقع تاسو د مشرق ټی وی نمائندګي هم کوي کوهات سنټر نه ستاسو شاته کومه داسې ستوري وچ تاسو دې حد تر ورسېده د چې کم ینګ جنریشن دی زمونږ چې کم ځوانان دي هغه ته داسې پته لګي اکثر کتا سو ریدلې چې کامیاب انسان جوړېدل غواړي د یو کامیاب انسان چې کومه سبق یې کومه د هغه ژوند کیسه وي هغه پڑھاو کا ستاسو کم داسې سبق وي د ځوانانو تم پته ولګي صحیح او پہلا خبره خدا کنه چې مطلب ما کم رزیدا خیال کو چې زه یو کامیاب صحافی یم نو مطلب هغه زما ډیمای زما هغه شروع شو زه وسم سټرګل فیس کیم زه وسم سټرګل کوم لګي یو ټارګټ د ژوند ته چې تاسو رسیدلې مطلب تاسو کم داسې تکلیفات کم داسې حالات نه تاسو اوریدلې چې دا ینګ جنریشن د اکثر خلک هرد شي یو نیمکار پری د چیرې بس نه کومه تکلیف دره تا مخ کې پکې تل نه شمه اغه ځوانان چې تاسو لکه اکثر د یو کامیاب انسان ستوري پڑھاو کی کنه اغه ته پښوند کې اغه لره کې تل آسان شي مستقل میزجی چې دا هر یو کس وړي چې مطلب اغه صرف صحافت نه چې اغه په هر یو فیلډ کې سخت رزي په هر یو فیلډ کې په صحافت کې مرزي او صحافت خود سره چې کنټینیوسلی رزي هر اورستا ولا سخت دی کنه او چې څومره پوره تخپل حوصله نه بیللی او تخپل ټارګټ باندې خپل دغه ته او دغه چې دغه ټارګټ ته زما دغه ابجکټیو زما دې ته ځان رسونه دی او دا ما اچیو کولی وي نو چې بس اخوا دی خو خلک خبرین کې بدره دی بم در پسې وای خو هغه مطلب د هغه پروا ونه کوي چې څوک مخ کې تل غواړي څوک پر مخ ته کول غواړي نو هغه دغه شینو ته د اخوا دی خو چې کوم خلکو خبري هغه ته سوچ نه کوي هر دنه منی خپل سوچ دی مثبت لکه مثبت سوچ دی ساتي مطلب سوچ دی خص ساتي او مخ کې تل رجه کم کوشش ته هغه دی جاری ساتي بالکل ځکه چې خبره هغه خلک کوي چې سو مطلب اتا مقابله نشي کوله یا څوک نه غواړي چې ته مخکې لاړ شي اکثر چې کوم مطلب ناکام خلک دا اغوي یو فطرت ته چې مطلب یو کس مخ پر وړاندې روان دي نو اغه دغه مقابله خو کولای نشي خو ورپسې سازشونه او خبره او هغه دغه نو چې څوک هم مخکې تل غواړي او ځان ته یو ټارګټ فکس کړی دی ځان ته یو ګول سیټ کړی دی نو په کار دی چې هغه دغه چې کوم خلکو خبرې دي هغه ته
سره هم توجه نه ورکی او سی خود خپل په ټارګټ باندې روان وي نو دغه او کدا چې کوم دا خیالو کې چر پلان کې دا خبره کوي پلان کې دا خبره کوي نو دې ته هغه ګول اچیف کول هغه ټارګټ اچیف کول چې کوم دا هغه بالکل ناممکن شي د کوهارت چې کوم ځوانان دي کوهارت سره نور اخوا دی خو چې کوم علاقې دي دا وی ځوانان د فیسبوک په لار چې کوم ځوانان دي تاسو کتون کې دي د فیسبوک او د یوټیوب په لار تاسو په دا وګوري او وی تاسو پیغام ورکول غواړي بالکل صحیح جیسے فیسبک اور سوشل میڈیا طاقت نہ دا سوشل میڈیا دا اہمیت نہ سوکم انکار نشی کول ہو دا خبر از بیا بیا کوم چھ مطلب سوشل میڈیا فیسبک چکم دے آغا پو صحیح دغه بند کنسٹرکٹیو ویب کے استعمال ول چکم دے آغا لوی دغه کنن سبا خود سے چھ مطلب ہا یو کس فیسبک سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ تے اینڈرائیڈ زمانہ دے موبائل کیمرہ دا چل تم روالے نو ہر سن پکار دا چھ تاسو دسے فضولیاتو کے مبر وزئی خپل ټیم د قیمتي خپل ټیم د قیمتي کې اوس لکه خپل کلی کې چې کمې مسلې دي لکه خپل اکثر د سي چې مطلب زه د سوشل میډیا وګورم چې خپلن کې کلی کې خپلن کې زی کې دغه دغه مسله ده نو زه هغه روچت کوم زه هغه په سلا راشم هغه چې کوم د هغه فالو اپ وکم او بعض د سي چې نن سبا هغه ټیک ټاک او نور د سي هغه صرف فضولیات کې بروز نو هغه چې کوم هغه مسلې دي هغه هایټ شي هغه دغه شی او تعمیراتي چې کوم سوچ ته هغه مخ پر وړاندې نه ډیر کم ده فضولیاتونه او په فضولیاتو په ځای په کار راځي دا غشې د په کنستراکټیو دغه کې استعمال کی ډیر زیات تمنا طاهر صاحب قدرمندو د طاهر صاحب چې کومه خبره اترې وي تاسو واوري دي د دې په متعلق چې کوم معلومات او هغه مونږ کوشش وکړو چې سونه مونږ کولې شو هغه مونږ را پیدا کو د طاهر صاحب متعلق چې کومه خبره اترې وي د دې چې کوم معلومات او کوم د دې چوایسز د کوم د ژوندۍ او هغه په لنډ او تنگ وخت مونږ تاسو ته وړاندې کا طاهر صاحب تاسو ته په اخرنه وخت کې دا پیغام هم درکو دا نصیحت هم درکړو چې کا تاسو ته څوک وایي چې دا کار مکو نه شي کوي څوک در باندې الزام کوي شکایت کوي هغه دې کوي خپل کار وکړي او تاسو خپل حوصله ټیټه ساتي مخ کتلو کوشش کوي او دا خپل چې کوم قیمتي وخت دا مخ خرابوي په دې ټیک ټاک او په دې نورو بلاګانو باندې مخ خرابوي کم تاسو ټایم دی او کم د ژوندۍ د دا قیمتي کې د خپل موبایل قیمتي کې خپل معاشره ته فائدہ ورکې نه کی چې په ټیک ټاک باندې تاسو کم ټایم دی دا ځای کې د خپل علاقې چې کم مسلې وي اگر اوچته کې هغه وخای چې تاسو مسلې اوچته کې نو د مشرانو ته پته لګي چې مشران هغه مسلو سهل رو بسي سهل را پیدا کی ال تور پر سلاړ شي الا لرو دا پروګرام به تاسو خخړې وي یو نوی پروګرام سره خپل قربا سید ورغځي تور کې اجازه دلوي الله پامان